بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند کتونکو د پښتونخوا پستور کې صابر جان تاسو په خدمت کې حاضر دي د پښتونخوا ستوري همیشه تاسو د پاره داسې ستوري راغواړي چې د ملک او قوم د پاره سکی د روان وخت د پاره سکی او ما سره په خوا کې صوبیا خان ترانجندر چې په نوم باندې یادیږي چې یاره دا ترانجندر دی خو والله چې هغې کم کارونه وکړه او کمې ستونزې هغې مخې ته راځي او هغې هغه فیس کوي او بیا د هغې نه هغې مخکې ځي او بیا څومره کار کوي د خپل کمیونټي دپاره او زمونږ د ریډیو خیبر پښتونخوا براډکاسټر فورم چې کوم دی د دې کلچر سیکرټري هم دي نو هغې دلته په نشترحال کې یو پروګرام شوی د نن وشو او هغې په حق له دین لږ تپوسونه کوم اول ورته هرکلی یم ستړي مشي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه صابر تاسو ښه طبیعت هم ښه دی زروغ جوړې ما خو نن چې دا کوم پروګرام وشو د خیبر پښتونخوا براډکاسټر نو د دې مقصد څو دی ته په کوم نظر باندې ګورې بیسیکلی د دې مقصد صرف دا زمونږ چې کوم د براډکاسټر څومره هم زمونږ کولیګ سي تای خپل رائټس نه ملاوي دی خپل حق نه ملاوي دی بعض ټایم کې مونږ دا کوي خپل شناخت بم نه ملي جدا یو براډکاسټر دی او کنه دی غټه خبره خدای رحمت چې لګ دې ټول اف ام اس کې کار کوي ټول خدماتو کې خدای پہچان نه وی نو دې مقصد دا چې مونږ هغه براډکاسټر چې کای کم از کم 20 سال 25 سال 30 سال دی ریډیو لو ور کی چاغه نه باجی کله دی کور ته واپس دی لکه مثال کې دی لکه مثال کې بډا پتر ته دی دی رسن اثر دی خواګه یا مثال پل وته ملاو شي نو هغه لپاره زمونږ چې کم دا پلیټ فارم جوړ شوی دی خو مقصد لپاره جوړ شي مونږ ته خپل د براډ کاسټ لپاره به ان شاء الله چې کم دا رائټس دی کم حقوق ته بول حاصل وو صحیح او دلته چې دا کم مشران راغلو نو په دغه مشرانو کې چیف ګیس سو کو دا لګوای چیف ګیس چې وو شوکت یوسفزی صاحب زمونږ او ته کلچر نمو سره راغلی وو هغه ډېر پازیټیو خبرې کوه ډېر ښه خبرې کوي مونږ سره فرسټ نواله اخیره پورې زموږ پروګرام کې مونږ سره ناستو نو غټه خبر ده چې تاسو سره یو داسې انسان تاسو سره ناستې چې هغه ساعت ټولې خبرې اوري نو هغه تعالی په فیوچر کې کار هم کوي ولې چې پہلے چې مونږ سونه هم ادارې کوي مونږ سونه حکومتي چارواکي کو آی تاسو سره داسې پارټیسپیټ نه کوي دی فرسټ ټایم راغلی مونږ سره په پروګرام کې ناستو اینډ پورې ناستو زمونږ ټولې خبرې واري پکې په خپل هم خبرې ښه خبرې کوي خدا دې چې زمونږ فیوچر کې آی مونږ لپاره ښه ښه اقدامات مونږ سره وعده وکړي تاسو لپاره چې سونه هم فائدې وي تاسو لپاره موږ را رسو صحیح او صوبیا ما داسې هم اوریدلې چې تاسو ګول میډل اغستې دي اخو بیسیکلی په میډیا ډېر زیات وایرل شوی دی او ډېر زیات خلکو هغه کتلې دي هغه دنیا نه پټ نه دي او